Bismillahirrahmanirrahim. ملګرو ښه راغلاست د جاوا کلیکشن فریم ورک ویډیوز ته او په دې ویډیو کې موږ تاسو په کنورژن باندې کار کوو. نو راځو سلایډز ته ګورو چې موږ سره کنورژن ده لکه څنګه چې په زړه ویډیو کې موږ تاسو په میتھډ او کنسټرکټرز باندې مکمل کار وکړ. نو الله دې وکړي چې پرابلم نه وي تاسو ته، که بیا هم چېرته درته پرابلم وي نو ملګرو د دې ویډیو په ډسکرپشن کې یا د کمنټ پورشن کې موږ ته تاسو خپل پرابلم کولای شئ چې کمنټ کړئ. همداسې ملګرو مخکې له دې نه چې لاړ شو نن په کنورژن باندې کار وکړو. نو که تر اوسه پورې تاسو زموږ د یوټیوب چینل نه سبسکرایب کړئ نو زموږ د یوټیوب چینل سبسکرایب کړئ، ظریف بهادري په نوم باندې، او د دې ویډیوز حتما خپل ملګرو سره شیر کړئ. او بله خبره دا ملګرو چې زما د فیسبوک پیج دی د ظریف بهادري په نوم باندې حتما یې فالو کړئ ځان سره ملګرو. او دې نه پس چې څومره پوسټونه دي هغه به ټول په همدغه پیج باندې زه کوم، چې نوې ویډیو وي هغه به هم په همدغه پیج باندې زه پوسټ کوم تاسو ته. نو ملګرو ویډیوز حتما خپل ملګرو سره شیر کړئ. نو راځو کنورژن ته. کنورژن کې موږ سره د ارې ټو کلیکشن او کلیکشن ټو ارې، یعنی موږ سره دلته دوه قسمه کنورژن دی چې یو دی چې کله موږ ارې جوړه کړو هغه به موږ تاسو کلیکشن کلاسز ته څنګه کنورټ کوو، او همداسې که چېرته موږ سره کلیکشنز وي هغه به ارې ته څنګه کنورټ کوو. ملګرو دلته الریډي ما په یو اگزامپل باندې کار کړی، خو راځم په دغه باندې زه پریکټیکل په ایکلیپس کې کار کوم. نو سمپلی زه به راشم اول به دلته ورته وایم چې ماته یو ارې راکړه. ملګرو ارې جوړول ما په بیسک لیول کې مکمل ویل دي چې موږ په کوم شکل باندې کولای شو چې یو ارې جوړ کوم. سمپل زه به راشم، هغه تاسو مرزي، که تاسو آینټي غواړئ او یا هم تاسو سټرینګ غواړئ نو وټ ایور چې تاسو غواړئ تاسو کولی شئ هغه ارې ځان ته جوړ کړئ. فار ایگزامپل زه به سټرینګ ډیټا یو ارې جوړ کړم، د ارې نوم به کېږدم فار ایگزامپل زه به ورته وایم چې لایک ارې ای ډبل آر به ورته واخلم، یا به زه ورته وایم چې سټوډنټس به ورته واخلم، دا سټوډنټس یعنی سټوډنټس صحیح ده که نه؟ په دې شکل باندې هغې کې به زه ورته وایم چې فار ایگزامپل دا چې دی زه کولی شم چې دا غټ قوس واخلم، غټ قوس بند، او دې کې زه ډایرکټ انیشل کړم، دا صحیح ده که نه؟ ډایرکټ زه کولی شم دا انیشلایز کړم. سپوز ورته وایم چې احمد دی ما سره، همداسې کاما، او بیا علي دی ما سره، همداسې کاما، او بیا فار ایگزامپل ولید دی ما سره، زه به یو بل ډیټا ور واچوم. فار ایگزامپل ما واخیسته خان. دا تاسو وګورئ ملګرو په دې شکل باندې ما ورته څه وکړه، یو ارې ما جوړ کړه د سټوډنټس په نوم باندې. نو دغه ارې به زه اوس کلیکشنز ته څنګه کنورټ کوم؟ ډېر ایزي ده. اوس ملګرو که تاسو دې ارې ته وګورئ دا موږ سره سټرینګ ده، نو تاسو به کلیکشن یا ارې چې کوم کلاس د ارې لیست نه صحیح دی، نو ارې لیست به هم تاسو ورته جنیټیک اخلئ. جنیټیک یعنې د هغې به کوم چې ټایپ سیفټي دغه به ورته ورکوئ. سپوز زه ورته وایم چې ارې لیست صحیح دی که نه؟ ارې لیست، او دا به ما سره سټرینګ وي، صحیح دی که نه؟ دا به ما سره چې سټرینګ وي. نو اوس هغې نه پس به تاسو څه کار کوئ؟ دلته به راشئ خپل د دې ارې لیست نوم به واخلئ. فار ایگزامپل زه ورته وایم چې ایس ټي یو یعنې سټوډنټ لیست دې نوم وي از اکول ټو نیو ارې لیست، دا به تاسو واخلئ او انټر به کوئ. دلته به هم تاسو سټرینګ ور پاس کړئ تر څو دا جنریټ شي. هغې نه پس به دلته راشئ ملګرو، دیز کې به تاسو ته کنورژن ورته وایي. دلته به ورته وایي چې فار ایگزامپل دلته ګورئ تاسو ته ما په ایگزامپل کې هم دا کړی دی چې خپل ارې به ورته واخلئ، صحیح ده؟ ارې ډاټ as a list، بیا هغې نه پس به خپل ارې ور پاس کړئ. سپوز به ورته وایم چې ارې صحیح ده که نه؟ ارې دا ګورئ ارې ډاټ as a list، صحیح دی؟ not array list، array as a list، arrays dot as list دا به ورته واخلئ، او هغې نه پس به خپل سټوډنټ ارې به تاسو ور پاس کړئ. نو دلته ما ورته دا ور پاس کړل. اوس ملګرو دا ارې چې دا موږ ته کنورټ شوی ده لیست سره. اوس که زه راشم دلته ورته وایم سپوز زه ورته وایم چې ته ما ته پرنټ کړه څه شی کړه، سس آوټ واخله، سس آوټ، او هغې نه پس ما ته پرنټ کړه څه شی، ایس ټي یو لیست، صحیح دی؟ نو تاسو وګورئ ملګرو زه دا رن کوم، نو دا ما ته په سکرین باندې یو لیست راکوي، سمپل لیست به وي، او په هغې کې به ما سره هغه ټوله ډیټا پرته وي، صحیح دی؟ اوس که تاسو دغه لیست ته انټري کوئ نوره، نو تاسو کولی شئ راشئ دلته ورته ووایئ چې ایس ټي یو لیست ډاټ اډ که ما ته اډ که سپوز زه ورته وایم چې یو بل نوم، زه به خپل نوم ورکړم، فار ایگزامپل ظریف نوم ورکړه او سیمی کولن. اوس دا رقم ګورم چې دا ظریف هم ور اډ شوی دی که نه. تاسو وګورئ ملګرو ظریف هم ور اډ شو. زه یو بل نوم ور اډ کوم، کاپي پیسټ، او دلته به ورته وایم چې لایک بهادري مې ور ورکړه، او اوس ګورم تاسو وګورئ دا نومونه ور اډ کېږي ملګرو. خو دلته چې دی دا موږ سره چې دی اصل کې یو ارې ده. ارې به تاسو څنګه پرنټ کوئ هغه ستاسو مرضي ده چې تاسو یې د فار لوپ او یا د فار ایچ لوپ په تھرو باندې کولی شئ دا تاسو پرنټ کړئ. صحیح دا مې مخکې ویډیو کې تاسو ته څو ځلې کار کړی دی. ملګرو دا موږ سره د ارې کنورژن ارې ټو، زه به ورته ټایټل کېږدم چې ارې ټو کلیکشن کلاس یعنې ارې لیست، صحیح ده که نه؟ کاما یعنې ارې لیست موږ څنګه ور کنورټ کړی.
اوس دې ځکه دویم چې د ما سره کچېرې ما سره یو ارې لیست وي هغه به زه کنورټ کوم څنګه ارې ته مثلا زه راځم ورته وایم چې اوس ماته څه کار وکړه یو ارې لیست جوړ کړه ارې لیست صحیح دی ارې لیست ماته واخله او دا دې هم د دې ډیټا ټایپ دی چې فور ایگزامپل زه سمپل ورته وایم چې دا هم ما سره سټرینګ ډیټا ټایپ دی او دلته کې فور ایگزامپل زه ورته وایم چې addresses list د اډرسونو لیست دی نیو array list صحیح دی کنه او دلته به زه هم string ورته واخلم او دغه لیست ته به زه اوس څه کار وکړم سپوز به دې ته ول ټایټل ورکړم چې collection class یعنی څه شی array list to a simple array conversion یعنی د کلیکشن نه واخله زمون کنورژن د سمپل ارې ته اوس موږ زه براشم په دغه کې به یو څو اډرسونه واچوم یو څو الیمنټس واچوم زه ورته چې addresses list dot add کماته زه ول نه اډرس ورکوم فور ایگزامپل کابل نو ورکه تاسو چې وټ ایور ورکوي څه ده کنه کابل غینه پس ما کاپی پیسټ دلته به زه راشم ورته وایم چې ما ته واخله ننګرهار فور ایگزامپل همدغسې ما ته واخله کندهار همداسې واخله فور ایگزامپل KPK خیبر پختونخوا یا به زه ورته وایم چې خیبر پختونخوا صحیح ده دا ګوره اډرسز شو ما په دې لیست کې واچو خو زه دا غواړم چې اوس که زه دا غواړم چې پرنټ کړم نو زه کولی شم چې وایم چې سس آوټ کړم ماته څه شی ماته اډرسز لیست ماته نو دا تاسو وګورئ موږ دا به ټول په یو لیست کې پراته دا ما سره یو لیست دی ته غواړې چې ارې ته کنورټ کړي دغه لیست سمپل راشه دلته څه وکړه اول خپل ارې جوړ کړه زه ورته وایم چې ما سره string ارې راواخله صحیح ده که نه string او د ارې نوم څه شی وي فور ایگزامپل زه ورته وایم چې لایک names مې واخیسته یا فور ایگزامپل n مې واخیسته یا AWD مې واخیسته simple is equal to new string صحیح ده که نه new string مې واخیسته اوس نو ګورو د ارې جوړول طریقه ما تاسو ته مخکې په بیسک لیول کې ویلې ده په دې کې موږ تاسو سایز ورکوو دا تاسو وګورئ موږ یو دوه درې څلور سایز دی نو دلته زه کولی شم ورته چې څلور خو که چیرې احیانا زه دا کار وکړم دا بیا یو لاجیکل ایرر به جوړوي کمپیوټر کې ځکه که چیرې احیانا سپوز دلته زه راځم ورته وایم چې اډرسز یو بل اډرس ډاټ اډ کړم یعنې دلته یو بل الیمنټ زیاتېږي فور ایگزامپل ما واخیسته هلمند صحیح ده که نه هلمند مې واخیسته نو اوس دلته کې ما ورته ویل دي چې زما ارې چې ده هغه څلور لوکیشن دی یعنې څلور لوکیشن ریزرف کېږي او دلته ستا ارې لیست یو بل الیمنٹ هم ورزیات شو الیمنٹ نو په دې حالت کې به تاسو دا ډاینامیک څنګه کې سپوز دلته کولای شئ چې ورته وایي چې ته ماته دغه اډرسز لیست سایز راواخله عمر ارې ماته جوړ کړه زه ورته وایم چې اډرسز لیست صحیح ده که نه ډاټ سایز ماته راواخله نو اوس خدای دې وکړي چې دې دوه سایز وي او یا هم د دې اته یا لس سایز وي اتوماتیکلی تاسو دغه AWD ارې چې ده هغه به عمر سایز ځان ته ریزرف کوي هغې نه پس به تاسو راشئ دلته به ورته وایي چې اوس ماته اډرسز list چې کوم ده که نه address sorry زه ورته وایم چې AWD address list چې ده come on address list dot to array ته convert کا دلته کې به تاسو ورپاس کړئ کومه array چې کوم array تاسو جوړ کړی په دې دوه قوسونو کې AWD دا ګوره AWD یعنی دا list راواخله to array ته convert کا او په دې AWD کې ور واچوئ دا کوم add چې ده هغې نه پس بیا ماته څه وکړه for ماته څه وکړه each صحیح ده for each ترونه لارې نه زه غواړم چې دغه array اوس زه print کړم نو زه ورته وایم چې ته ماته AWD print کا AWD کومه ډیټا پرته ده ما سره string ډیټا پرې ده OBJ د string class object ډیټا پرته ده OB صحیح ده که نه هغې نه پس دلته راشئ ورته وایي چې ماته sys out که اوس څه شی sys out که ماته OB simple صحیح ده که نه تاسو یې کولی شئ ملګرو هغه نارمل دې ته وایي for each او یا هم تاسو کولی شئ د نارمل for loop له لارې نه پرنټ کړئ ځان صحیح ده ښه دا وایي چې error ده موزیک error ده unexpected unresolved connection دا مشکل دې ځکه دی ملګرو دې ځکه ما یو لایبرري امپورټ کړې ده دغه لایبرري به زه ختمه کړم بېرته ځکه ما نه ده استعمال کړې صرف مې امپورټ کړې ده هغې نه پس زه خپل پروګرام رن کوم نو دا انشاءالله صحیح به کار کوي دا تاسو وګورئ موږ دا اوس په ارې کې دی په دې شکل تاسو کولی شئ چې د ارې نه یعنې فور ایچ لار نه کولی شئ دا خپله ارې پرنټ کړه او که نه ملګرو مخکې مې تاسو ته ویل دي تاسو کولی شئ د نارمل فور لوپ له لارې نه هم تاسو پرنټ کړه فور int x ورته واخلئ x is equal to 0 او همدغسې x is less than or equal to such a AWD dot length صحیح ده که نه د دې پورې به دا راشي نو هغې نه پس تاسو کولی شئ ورته وایي چې x ماته پلس پلس که او هغې نه پس ماته پرنټ که څه شی sys out که ماته
sys out کماته a double d of x نو دا ګور دا طریقه چې کومه د بیسیک لیول نه کوو نو په دې فور لوپ باندې هم تاسو پرنٹ کولای شئ موږ دا کزران کما نو تاسو پروګرام رن کیږي دلته څه ده دیز دا وایي چې index out of 5 زه دا 0 ختم کما دا sorry not 0 equal sign نو رن وکړم نو دا پرابلم هم حل شي نو موږ دا ګورئ اوس تاسو مرزي چې په دې فور لوپ یا په دې فور لوپ تاسو پرنٹ کوئ خو زما خبره مطلب دا چې دې ته وایي کنورژن په دې شکل باندې تاسو دا کنورټ کوئ راځو سلایډز ته او سلایډز ګورو چې ما سره بل څه شه ده دلته تاسو ګورئ موږ هیټروجینیس لیست ده دا ما سره هوموجینیس یعنی کچېرې ما سره دواړه سیم وي یعنی اری هم ما سره سټرینګ نه زه کولای شم چې ورته سټرینګ اری لیست واخلم او کچېرې احیانا ما سره یو داسې اری لیست وي ګورئ تاسو وګورئ اری لیست موږ سره ملټیپل ډیټا اخلي سره تاسو ګورئ heterogeneous array list है m list new list आगे के बिया मा 100 यानी integer omna से string omna से मा बके flood value achole da no पता से हालत के बता सो कार कर करो पता से हालत के बता सो लख पर कोड की चेंजेस रावले सपोज राजन और तो ما चे ما ته دریم list واخله تا دریم یو array list واخله array list ته واخله خو دا د انټیجر یا string دی نه وي دا د سمپل زو ټایم چې list دی په دغه list کې د ټول ډیټا پرته وي صحیح ده کنه یعنی هر رقم ډیټا پکې پرته وي نو دلته بس دا اوس نه ختم کړم او دلته ورته چې اوس څه کار وکړه come on دلته بس ورته چې list.add کماته څه شي دا اول پکې integer واچوا بیا list.add کا دا ځل پکې string واچوا بل value پکې list.add کماته like for example 100 plus 30 یعنی flood یہ ڈبل میں ورواچو हमदा से list.add कमाते څه شي character में ورواچو सी صحیح ده character دا ګوره څلور قسمه ډیټا مو دي ته وی heterogeneous ډیټا نو اوس به څه کار کوم ګوره زه غواړم چې دغه list change کما array ته نو زه بدلته اوس array څه شي اخلم سپوز ورته ما چې array ما ته واخلا int واخلا for example a double r او کنه ما ته string واخلا او کنه ما ته character واخلا چې نو دا ګوره ځکه په دغه list کې ما سره مختلفه ډیټا پرته ده نو په داسې حالت کې زه کولی شم چې ورته وایم چې ته د object class array ما ته واخله دا ګورئ موږ دلته ما تاسو ته ویل دي دلته مې example هم درکړی چې د object class array ما ته واخله صحیح ده که نه نو په دې شکل باندې نو ځکه object چې هغه root class دی object array ما ته واخله obj is equal to همداسې به راشي دلته به ورته وایي چې خپل list dot to array صحیح ده که نه نو زه به ورته وایم چې زما څه list dot to array نو اوس به دلته څه کار وکړي نو دغه object class چې دی دا ټول root class دی دا به هر یو بیل class خپله internally call کوي نو زه به ورته وایم چې for همداسې زه ورته وایم چې ته ماته print که څه شی ته ماته print که obj ماته print کا او obj ما سره اصل کې دی څه شی دا ګورئ دلته کې به تاسو کالن واخلئ obj ما سره دی چې د object class دی نو زه به دلته simple راشم ورته وایم چې دغه obj چې د object class دی نو او اخیستلی شئ یا whatever دغه او په واسطه باندې تاسو اوس کولی شئ چې مختلفه ډیټا ځان ته پرنټ کړئ صحیح دی نو sys out همداسې زه به دلته کولی شم چې ورته وایم چې ته ماته پرنټ کړه او اوس به دغه ټوله ډیټا کنورټ شي دې ارې ته دا ګورئ object array ده دا به اوس string array یا int array یا بل شی به نه وي دا به صرف او صرف ما ته شی وي دا به صرف او صرف ما سره object array وي صحیح دی بیا object array کې دننه بیا موږ سره string array هم راځي integer array هم راځي او همداسې character array هم راځي یعنې دا مختلف د هغوی کلاسونه دي sub classes یا child classes چې ورته وایي نو په دې شکل باندې تاسو کولی شئ کنورژن وکړئ نو ګوره دا کنورژن ډېر زیات مهمه دی چې کله تاسو په ریل پروجیکټ باندې کار کوئ نو بیا دا ډېر زیات پکارېږي باید چې مشکلونه لرئ په کنورژن کې چې څنګه تاسو کولی شئ یا collection class convert کړئ normal array ته او یا normal array واخلئ convert کړئ collection class ته نو ملګرو خپل خیال ساتئ زنده باد افغانستان تل دې افغانستان زموږ د یوټیوب چینل حتما سبسکرایب کړئ او ویډیوز خپل ملګرو سره شیر کړئ مننه